القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرق. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، او د قران پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو، شایقینو او ګرانو شاګردانو، د هر سن وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم، چې عبارت ده د السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته نه. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځو د نن ورځې درس ته. هذا کتاب الله اعذب منهل انعم به من موت. نو زموږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا بعد سورة المائدة اتیایم نمبر آیه مبارکه نکیگی، او اختتام بیوی پا دو اتیایم نمبر آیه مبارکه د سورة المائدة سره، چه دا آیاتون مبارکه د شپگم اسپاری اخیرانی آیاتون مبارکه دی. نو قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د هر څه نه وړاندې راځو د دې سو مبارکو آیاتونو تلاوت ته، نو تاسو ورته غوږ کیږدئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو كانوا يؤمنون بالله وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لتجدن أشد الناس عداوة ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى، ذلك
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو راځي د نن ورځې درس یو ځل ما سره تکرار کړي. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى بأن منهم قسيسين ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. ما شاء الله ډېر ښه. حسب الله جنا دا اول نمبر آيات مباركة والولاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. صدق الله العظيم. ما شاء الله ډیر ښه. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو د پروګرام په دې برخه کې یو لنډه دمه لرو. چیرته مزی بیا هم لمون سره پاتې شي. القرآن حبل نجاتنا فتمسكي بعراه كي لا بیا هم خراغ لاست. محمد شاپور دا دوهم نمبر آیات مبارکات ولوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن
يستكبرون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. بيبي مرحبا، داول نمبر آيات مباركة الولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. صدق الله العظيم. ما شاء الله. دير بيبي خديجة، دوهم نمبر آيات مباركة الأولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورحبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم. ورحبانا ندخ ذهب زيمن بيد حاء نوايخ ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. حسب الله جانا اولیاء کی اول نمبر آیات مبارکہ کی کم مد کیگی دلتا مدی متصل کی مدی متصل کی ماشاءاللہ. او شاپور جانا کثیرم منهم کس شے کی غنائم مشدد افرین ماشاءاللہ. عداوت محمد عمر عداوت للذین کس شے کی دونی تنوین نورست اللہم را غلائی دا عداوت ادغام بدون دغنینا یا سره دغنینا؟ بدون سره لغنینا. نه بدون دغنینا، بدون دغن لام او ری که غننه کی خیطش ادغام کی. او بی بی خدیجی اشرکو کی جیم را غلی ده کم وقف علامه ده؟ وقف جائز. ده وقف جائز علامه ده ما شاء الله. او بی بی سونیا قالو اینا نصارا کی کم مد ده؟ مدی منفصل ده مدی؟ منفصل دا. بی بی مرحبا. و انهم که چه کی نون مشدد را غلی چه کی غنه کی ما شاء الله. ډیر ښه. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاگردانو، راځو د درس بلې برخې ته چې هغه ساده ترجمه او تفسیر ده. ګوره وړاندې آیاتونو مبارکو کې الله رب العزت د بنی اسرائیلو ذکر وکړه چې د حضرت داود علیه السلام او د عیسی علیه السلام په ژبه باندې الله په دوی باندې لعنت کړی و. په دوی باندې څه کړی و؟ لعنت یې ورباندې کړی و. ولې؟ ځکه دوی نافرمانه و او د حد نه تجاوز یې کاوه او بل نهی عن المنکر نه کاوه، د منکراتو نه د دې رد به یې نه کاوه، د منکراتو نه د نارواو نه به یې خلک نه منع کول او بل به یې څه کول؟ د کافرانو سره به یې دوستي کوله. یتولون الذین کفروا، د کافرانو سره به یې څه کوله؟ دوستانه کوله. دې آیات مبارکه کې الله رب العزت فرمایي ولو كانوا او كثير ويدوي يؤمنون بالله تيما نرى وراي وي الله رب العزت بندي كفا الله ايمان را وراي وي والنبي او پیغمبر صلى الله عليه وسلم بندي ايمان را وراي وي وما او پهغ كتاب انزل اليه چرا نازل کړی شوی ده الیه دتا چا ته د نبی علیه الصلاه والسلام په هغه کتاب باندې ایمان راوړی وای چې د نبی علیه الصلاه والسلام ته را نازل کړی شوی ده. متخذوهم نبو نبو نیولی دوی
نو سبه نو کړی متخذوهم نبه وونی ولای دوی لرا اولیاء دوستان یعنی کافران به بیا په دوستی باندې نو نیولی ولکن کثیر منهم فاسقون لیکن ډیر د دوی نه نافرمان دی او فاسقان دی لتجدن اشد الناس خامخا وبمو مت اشد الناس ډیر د خلقنا عداوه په دشمنی کې للذین آمنوا د مؤمنانو سره د هغه کسانو سره چې ایمان راوړی الیهود یهودیان یعنی په تمامه دنیا کې د ټولو نه غټه دشمنی او سخته دشمنی د مؤمنانو سره د چا ده د یهودیانو ده اول درجه کې د مؤمن مسلمان لوی دشمن هغه یهود ده او دوهمه درجه کې بیا څوک دي هغه نه دوهمه درجه کې بیا هغه مشرکان دي حتی روایاتو کې راځي کوی کم ځای کې چې یو مؤمن مسلمان او یو یهودي جمع شي یو ځای کې جمع شي نو دا د یهودي ذهن ته هغه به د مسلمان د قتلولو هغه څه راځي سوچ او فکر راځي چې را به څه طریقه مې دا څه کړی وای قتل کړی وای او څه طریقه باندې مې ده ته ضرر رسولی وای نو په تمامه دنیا کې د مؤمنانو اولنی دشمن او سرسخت دشمن هغه یهود ده ښه الله وایي لتجدن خامخا اوبه مومت اشد الناس ډیر د خلقونه عداوه په دشمنی کې للذین آمنوا د مؤمنانو سره الیهود یهودیان دي والذین اشرکوا او هغه کسان چې مشرکان دي دوهمه درجه کې د مؤمن او د مسلمان غټ دشمن هغه مشرک ده ولتجدن او خامخا اوبه مومت اقربهم ډیر نږدې د دوی نه مودتا په دوستانه کې للذین د مؤمنانو سره للذین دغه کسانو سره آمنو چې مؤمنان دي الذین هغه کسان قالو چې وایي انا نصارا چې بېشکه موږ نصارا یو ای په دشمنی کې د ټولو نه سرسخته دشمن یهود او بیا مشرک او مؤمنانو ته بیا په دوستانه کې ډیر نږدې څوک دي هغه یهود نصارا دي هغه څوک دي هغه نصارا ورته دي د دې نصارا دلته بیا مختلف اقوال دي یا یو قول دا چې دینه مطلق نصارا دي د مؤمنان بیا د نصارا بیا د چا سره دوستی کوي د یا مطلق نصارات مراد دي دوهم قول او صحیح قول او راجح قول دا ده چې دین هغه نصارا مراد دي چې هغه ایمان راوړی ده په خپل وخت کې تمسک کړی په شریعت د چا باندې په شریعت د عیسی علیه السلام باندې تمسک کړی په هغې باندې کلکې منګولې لګولې وي او کله چې نبی آخر الزمان راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی نو دا نصارا راغلل او په چا باندې ایمان راوړ په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې وایي دغه نصارات مراد دي دا وایي په دوستانه کې مؤمنانو ته ډیر نږدې دي یا د دې نه څوک مراد دي یا د دې نه وایي دا مراد دي چې د یهودو د دشمنۍ په نسبت باندې دوی دشمني کمه ده د چا نه د دوی دشمني کمه ده د یهودو نه مسلمانانو سره ښه او یا تی هغه نصارا مراد دي چې هغه ایمان راوړی ښه الله وایي ولا تجدن اقربهم او خامخا اوبه مومت اقربهم زیات نږدې د دوی نه مودتا په دوستانه کې للذین آمنوا د مؤمنانو سره الذین هغه کسان دي قالوا انا نصارا چې وایي چې بېشکه موږ نصارا یو هغه نصارا چې ایمان راوړی ذلک دا نصارا ولې د مؤمنانو سره دوستي کوي وایي ذلک بان منهم په سبب د دې چې بعضې د دوی نه قسیسین طلبګار د حق دي په دې کې طلبګار د حق هم دي لکه انشاءالله بعدي بل درس کې به انشاءالله د هغې وجه بیا ذکر کړو چې ولې د مؤمنانو سره دوستي کوي قسیسین دوی طلبګار د حق دي عالمان دي قسیسین په لغت د روم کې چاته ویل کیږي د رومیانو په لغت کې علما او ته ویل کی ځکه په دوی کې علما موجود دي په دوی کې طلبګار د حق موجود دي و روحبان نو په دوی کې راهبان دي الله والا خلق الله پرس خلق حق پرس خلق پکې راهبان جمع د راهب دغه
او هغه پیرانو ته ویلي کی الله والا پیرانو ته و روحبانن او ویره کون کی دي د الله تعالی نه و انهم بشک دوی لا یستکبرون دوی تکبر نه کی د حق نه د حق نه سن کی دوی د حق نه تکبر نه کی قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو الله رب العزت دیو کی چې ستاسو د نننۍ درس په سمه توګه زده شوی وي قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو زموږ د پروګرام د پایشي بي دي وخت اجازه نه راکی تر بیا چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو تاسو په لوی او بخون کې سختن تعالی سپارو هر چیرته چې الله مو حافظ ناصر او مددگار شه السلام علیکم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا